سلامونه دوستانو، خدای دې وکړي جوړ او روغ به یې. نو غواړم نن تاسو ته ډېر خوندوره ویډیو خپره کړم. ویډیو چې ده د ټایم اسټمپ په نامه باندې بلل کېږي. نو هغه ویډیوګان به ځینې تاسو لیدلې وي سي د کوز د دقیقو په جای کې تیکه تیکه سوي وي، لکه څنګه مې عکس باندې ولیدل هماغسې تیکه تیکه سوي وي. دا د څه لپاره ده، ولې داسې کېږي؟ نو دوستانو، دغه د دې لپاره ده چې یو ویډیو غټه وي، لس دقیقې، شل دقیقې، نیم ساعت، یو ساعت. نو دلته تقسیم بندی کېږي. هر څوک چې ورځي دې ویډیو کې یو خاص څه شي ته ضرورت وي، غواړي هغه وګوري، نو ډېر وخت یې نه ضایع کېږي. هغه مشخص تیکې ته ورځي، ورې وکې ورباندې کېږي کوي، او له هغو ځای نه هغه خبره شروع کېږي. نو نن ما هم وغوښتل چې دا تاسو ته وښیم. ډېری دوستان دې ماته پیام کوي چې دا څنګه کېږي، نو په ګډه سره به یې وګورو. که لومړی ځل وي او زما ویډیو ګوري، چینل هم تراوسه سبسکرایب نه وي کړی، همدا اوس چینل سبسکرایب کړئ، په څنګ کې زنګوله فعاله کړئ، تر څو نورې ښې ښې ویډیوګانې تر تاسو زر در ورسیږي. عبدالمتین سروری یم، له سروری چینل نه. نو غواړم تاسو ته دغه په کمپیوټر کې وښیم چې په څه رقم باندې تقسیم بندي د یوې ویډیو کوو. ښه دوستان، دلته راځو. په دې ځای کې یوه ویډیو ما تقسیم بندي کړې ده، چې هغه راځو په ګډه سره ګورو. همدغه فکر کوم دا ویډیو به وي، دې باندې وکې کوو. که دلته ورته وګورو، دا ویډیو تقسیم بندي سوې ده. دلته ورسره لیکلې ده مقدمه، او که دلته بیا راسو ورباندې موضوع درو شروعي درس، او دلته بیا بل تقسیم ده مهم ټکي، او دلته ځکه دا موضوع د تست لپاره دا لیکلې دي. نو تاسو به خپل مطلب، هر مطلب له یو ځای نه شروع کیږي. نو دوستانو، هغه مطلب به دلته لیکئ تر څو یو څوک راځي او وپوهیږي له هغو ځای نه شروع کړي. مثلا مایکروسافت مې لیکلی پنځمه دقیقه کې، په شپږمه دقیقه کې نوی درس شروع ده، شروع ده تر لسمې دقیقې پورې. په لسم درس کې بیا همداسې سروري ما ورکړی ده. نو دا تقسیم بندي ډېری ویډیوګانو کې تاسو به لیدلې هم وي، او ډېره مهمه هم ده. نو د دې لپاره چې تاسې ورباندې وپوهیږئ، راځو ایډیټ د ویډیو ته. کله چې ویډیو جوړه سوه، اپلوډ سوله، نو وروسته له هغو نه راځو ایډیټ د ویډیو ته. ایډیټ ویډیو دې باندې زه اوکې کوم. نو منتظر پاتې کېږو تر څو دا خلاص دی بالکل. په ډیسکریپشن کې دا معلومات باید ولیکو. اوس ما دلته لیکلی ده له صفر صفر بیا دوه نقطې بیا صفر، دا مقدمه سوسی تر کوم ځای پورې؟ تر دوهمې دقیقې پورې. بیا شروع درس مې ورکړی ده له دوهمې دقیقې تر درېیمې دقیقې پورې. بیا مهم ټکي له درېیمې دقیقې تر پنځمې دقیقې. بیا مایکروسافت، بیا نوی درس، بیا سروري. نو هر څومره تقسیم بندي که تاسو غواړئ په دې ځای کې وکړئ، تاسو به راځئ په ډیسکریپشن کې به همدغه کوم رقم باندې چې ما لیکلی دی، په همدې رقم باندې به تاسو هم هغه خپلې دقیقې ثانیې تقسیم بندي کوئ، لیکئ به تر څو د تاسې ویډیو درته تیکه تیکه جوړه کړي، او تاسو لیدونکي راسئ وکي ورباندې وکي. نو ځین دوستان وایي چې نو دا که یو قسمت د ویډیو د موږ وکتل سي، بیا به د موږ لیدونکي کم وي، یا دا د موږ ویډیو به کمه ولیدل سي. نه، داسې نه ده. که د تاسې ویډیو په ښه طریقه باندې جوړه سوي، ښه معلومات پکې وي، یو نفر راسي تاسې ویډیو وګوري، خپل مطلب ته ضرب کې ورسیږي، نو خامخا به دی د تاسې چینل هم سبسکرایب کوي، او همیش لپاره بل تاسې سره اوسي. همداسې به نورې ویډیوګانې هم د تاسې ګوري. نو په دو دا همدا اسانه لنډه طریقه یو ستاسو ته مې وښوده دوستانو، دا کار په دې کې کېږي. نو که مو اوس هم چینل سبسکرایب کړی نه، همدا اوس چینل سبسکرایب کړئ، په څنګ کې زنګوله فعاله کړئ، تر څو نورې ویډیوګانې تر تاسو زر در ورسیږي. او په اخر کې دوه دانې نورې ویډیوګانې پیشنهاد کوم. که مو خوښې سوې، دا هم درسره وګورئ. په څښتن تعالی مو سپارم. د خدای په امان.